سبا ان شاء الله کې خیر 2 بجے پس خاکوټ بازار کې با دا محمد زاده شهید د انصاف وختو لپاره زمنګ دامن جرګې سور اعلان دی پس خاکوټ بازار کې ریلی بسم الله الرحمن الرحیم دا ملکن ضلع د پاره خصوصا د ساکوټ دا غیرتی ولس د پاره یو اهم میسج پیغام واړم چې دا سبا زمونږه په ساکوټ کې 2 بجې په ساکوټ بازار کې ریلی دا او څنګه دا همیش پشان چې موږ سره د ساکوټ د بلکند او د ضلع خوښ علاقو مشران زمونږ ځوانان ټول عمر ولاړ دي بیا زه هیله لرم زما پوره توقع یقین دی چې موږ سره د ساکوټ عوام باری تعداد کې روزي دا ریلی مونږه سبا ان شاء الله کې خیر 2 بجې په ساکوټ بازار کې با دا محمد زاده شهید د انصاف وختو لپاره او کومه معاهده چې موږ سره شوه چې کومه پشپګ نقطو باندې مشتمل وا نو په هغه کې چې کوم خندان راغلي کوم رکاوټونه راغلي دي په هغه باندې خبرې کولو لپاره او په هغه د احتجاج کولو لپاره سبا ان شاء الله 2 بجې با زمنګ دامن جرګې سور اعلان دی په ساکوټ بازار کې ریلی ټولو ته اپیل دي چې جوګ درګو جوګ شرکت وکړي مهرباني